अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी खलक़ल मौत वल हयात लियब्लुवकुम अय्युकुम अहसनु अमला। वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल्लज़ी अरसलहु बिल्हक्कि मुबश्शिरन व नज़ीरा व दाइयन इलल्लाहि बिइज़्निहि व सिराजम मुनीरा। अम्मा बअदु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। लक़द अंज़लना इलैकुम किताबन फ़ीहि ज़िक्रुकुम अफ़ला तअक़िलून। वक़ाल क़ाइदुनल अअज़म रसूलुल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मा आमन बिल क़ुरआनि मन इस्तहल्ल हरामह औ कमा क़ाल अन्नबिय्यु सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मुहतरम औरीदुन को मुसलमानानों, नन 11 रबीउल अव्वल सन 1442 हिजरी मंगा उतासो पदी आलाका द दरगे द अल्लाह द किताब पर निस्बत द अल्लाह पदी कोर की राजमा शवियू। ज़माना मख की ज़मा बरादर आज़ीज़ फ़ज़ीलतुश शेख मौलाना शम्सुल हादी साहिब तासुताद क़ुरानी करीम द अज़मत पउनवान सडेरी खिस्ता खबरी शुरू कड़ी वी। यकीनन चिदक कसीदा द क़ुरानी करीम मनून की खो मनून की दी ददीन इनकार कौन की हम ददीद अज़मतुन क़ाइलीन दी। दुनियावी फ़ायदे ते हासिलई दुनिया द पारे कोलावई। नन प यूरोप के द क़ुरआनी तालीमातो द क़ुरआनी आयातो बांदी तहकीक द पारा मुस्तकिल रिसर्च सेंटर कायम दी और द हर आयत बारकिदा तहकीक और रिसर्च कई
چې په دې کې به څه فایده وي، د انسانیت څه خیر وي، څه ترقي وي. د دې آیات قرآنیو په سهارا د دنیاوی عارضی وقتی مجازی فانی فائدو د حصول محنت کئی، خو کل کل حق تورسی اور سر خم تسلیم شی ایمان راوڑی، قائل د عظمتونو د قرآن کریم شي. زکداسی کتاب په دنیا کې نہ آسمانی اور نہ زمینی شتا چې داغي سرنامه وی ذالک الکتاب لا ریب فیه. ہر کتاب کی بس شک وی، شبہ بئی، عیب بئی، نقص بئی، نقصان بئی. کاغا آسمانی کتابونه ولی ندی، نن عیسایان په خپل کتاب متفق ندی. که عیسایانو نه تپوسو کی انجیل راوړی نو دی بگن شمیر اناجیل کی دی، دا د یونس انجیل دے، دا د یوحنا انجیل دے، دا د متی انجیل دے. کہ یہودو نہ تپوسو کی تورات راوڑے نو دی پہ یو کتاب متفق کی گی نا چی دا واقعی آغا تورات دے چی اللہ دا طرف نا موسیٰ علیہ السلام بانے نازلو. د زبور خصوق نم نہ اخلی، لیکن دا اللہ قرآن کہ مشرق کی مسلمان نہ تپوس کے، یا مغرب کی کے، شمال کی کے، جنوب کی کے، عربوی کا عجموی، علماوی کا امیانوی، طول پاغیو قرآن متفق دی چکم قرآن اللہ نازل کڑے دے پا جناب نبی آخر الزمان صلی اللہ علیہ وسلم. اور بیاد آگئی دے حفاظت زیمہ پخپلا غستی دے انا نحن نزلنا الذکر و انا لہو لحافظون. قرآن ما نازل کڑے دے زی ساتون کے سوک جرت نشی کولی اور پخپل دی جسارت کی کامیابی دی نشی. دا اللہ پہ کتاب کی سریب تردد شبہ شک او عیب نشی پیدا کولے. وَلِذَّلِكَ الْكِتَابُ لَا رَيْبَ فِيهِ. چاچی شک کاؤ، چاچی شبہاتی باطیلہ پیش کول، چاچی دا تردد دا پارا دا شگو غنڈے جوڑولا، چا دا وساوی سو جال خوراو. قرآن کریم بس پیو چگا د وسوسو هغه ټول جالونه زره زره کړل، د وساوسو د شبهاتو د شکوکو هغه ټول غرونه ریزه ریزه کړل. اعلان شوی، اعلان دے او اعلان به تر قیام قیامت وی. ندی چیلنج قبولتیا چاکڑی وان نسو کی کئی اور نبے اکڑیش. اگر چیلنج و مطالبات دلیل د منکرین نہ داوا کہ تاسو شک لرے، شبہ لرے پا عظمتونو د قرآن، پا صداقتونو د قرآن، تاسو اعتراض بجا کوئے نو بیا
دلیل راوړی تاسو خپلی دا شبهی ثابتی کې تاسو دا خپل اعتراض په ځای کې هوایی خبرې نه زبانی جمع خرچی نه تنقید و اعتراض برای تنقید و اعتراض نه میدان د حقائق لراشه گراؤنڈ فلور لراشه ادری گئے او دا اللہ دا کلام مقدس مقابلہ ہوکے وَإِن كُنتُم فِي رَيْبٍ مِّمَّا نَزَّلْنَا عَلَى عَبْدِنَا فَاتُوا بِسُورَةٍ مِّن مِّثْلِهِ وے دنیا دارو اللہ دے کتاب مبارکی پر شکوک و شبہاتو کی مبتلا خلقو ان کنتم کچریے تاسو فی ریب مما نزلنا علی عبدنا شک او شبہ کی دا غسنا چی منگ پخپل بندہ نازل کری دی دا زما کلام دے زما قانون او زما پیغام دے زما کتاب دے کتالا پدی کی شکوی فاتو بسورت من مثلیہی قرآن غندی او حصہ د قرآن غندی او سورت د قرآن غندی او آیت خوراوڑے واقعیتا ستاسو دا اعتراض ستاسو دا الزام پازمت دا اللہ دا قرآن بجانب حق وی نفاتو کل تاسو آئے چی دا افتراد جناب محمد رسول اللہ دا تاسوی جوڑ کے شعراء مشتا فصحاء مشتا بلغاء مشتا دانشور مشتا و خیاران مشتا تاسو کی دیر پویا خلق شتا راجم شین ودعو من استطعتم من دون اللہ خپلو خدایانو تا خپلو معبودینو تا خپلو آلیہو باطلو تم پکی آوازونو کے داغینم نصرت و تعاون و امداد ترلا سکے بیاد قرآن دیو سورت غندی یو سورت خوراوڑے قرآن دیو آیت غندی یو آیت خوراوڑے یوی مسئلی یوی خبری یوی دعوی غندی مدلل دعوی روڑے مبرہنا پا براہین قطعی او سرائیو مسئلہ روڑے حاجی لئن اجتماعت الانس والجن علا ان یاتی بمثل هذا القرآن واورے دا حقیقت دا حق خبرہ کدا ټول انسانانو دا ټول پیریان را جمشی اور ددی خدایان راغنشی اللہ دا قرآن دا مقابلے دا پارا اتفاق کی اتحاد کی لا یاتون بمثلہ قرآن غندی راوڑیشی لا یاتون انسانان عاجز پیریان عاجز ددیدہ خدایان عاجز باطل آلیہ عاجز یو حصہ یو دعوی یو مسئلہ دا قرآن غندی نشی روڑے
اے دا ټول مخلوق چې تی عاجز دے بیا منل پکار دی، بیا منل پکار دی چې قرآن عظیم دے، قرآن کریم دے، قرآن مجید دے. دا ټول دنیا تی عاجزه دا ټول دنیا تی عاجزه دا. د دې د عظمتونو خو حد نه دی معلوم. فضل کلام الله على سائر الكلام كفضل الله على خلقه وفي رواية كفضلي على أدناكم. اللہ دا قرآن فضیلت پٹولو کتابونو دا سیدے لکه دا اللہ فضیلت و غروالے پا مخلوق باندے، لکه دا رسول اللہ فضیلت و غروالے پا ادنا امتی باندے. ستناسب چاہتا معلومیگی، چاہتا معلومیگی خالق اور دا مخلوق پا منس کی سورا نسبتونا سورا فرقونا. اے دا خودیر لری خبر دا چاہتا دا معلومیگی چی دیو ادنا امتی دا جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سر سمر فرق پتہ لگی. نہ حد نہ معلومیگی، انتہا نہ معلومیگی، اندازہ نہ معلومیگی. دا خبری دا حساب کتاب نے دی، دا خبری دا تفصیلات و دا پوئی و دا معرفت نے دی. دا دی دا حدود و دا اندازی نہ مخلوق عاجز دے، دا دی نہ مخلوق عاجز دے. اس چی کل دامو منلا چی طول کائنات دا قرآن مخیطا عاجز دے، قرآن عظیم دے، کریم دے، مجید دے. کل دامو منلا نبیا سر خم تسلیم شے کا عزت غاڑے. دا عاجزانو عزت دا زورورو مخیطا پسر ٹیٹی کی بھی تاری دلے دے. کل کل دا کلی زورور مخیطا عاجز غریب سترگی خکت کی او پلا رزی کاغا کنزلو کی دے جواب نور کئی، کاغا بدا خبرو کی دے مخی تو ادریگی نا. ولی ویر خپل عزت راتا گران دے، خپل عزت راتا گران دے کہ جواب ورکوم بی عزتی می کئی زورور دے، کہ مخی تو ادریگم نقصان را کئی زورور دے. اے دا اللہ قرآن دا سی خون دے، دا مثال من غیر تشبیح دے. خدا عظیم دے، دا کریم دے، دا مجید دے، دا دا خیر لاری خی. نو چی موتا تی عاجزیو نو سرور تخکتا کا عزتم پدی کی دے، بلائیم پدی کی دا، خیرم پدی کی دے. چی دا اللہ قانون تسر ٹیٹے ہو کا تسلیم شاہ اور کا سر پورتکے او بغاوت کے او مخ اڑے نو ذلت دے. زورورو پا خلاف کی سپکاوے بھی، تاوان بھی، بیزتی بھی. اللہ غندی زور بلا دا چاہیے. تب دا اللہ نا فرمانے دا اللہ دا قانون نا باغی اور تب زب عزت من شم، زب کامیاب شم، زب خوشحال شم، زب گٹا ترلا سکم. این خیالست و محالست و محالست ہو نہیں سکتا کی دینشی چی یوی غاڑی تا عظمتونا دا قرآن منی، بلی غاڑی تا خلاف دا قرآن کے اور پا خلاف دا قرآن کی عزت لٹے. دا کی دینش، دا کی دینش تبددی مخیطا ہتھیار غرزے، خواہشات قربانے، خیالات قربانے، رواجات قربانے، رسومات قربانے، مفادات قربانے. بیا بے عزت نہ ترلا سکے. اور کنیو طرف تا دا اللہ خبر ادا، بلی غاڑی تا دا عبداللہ خبر ادا. یو طرف تا دا اللہ فیصل ادا، بلی غاڑی تا دا قام رسم دے، دا کلی رواج دے، ستا سوچ و فکر و خیال دے، ستا دا مشر فیصل و خبر ادا. یہ چھوڑ کے وہ لینا یہ نقصان کا سودا ہوگا. لنڈا دا
د محترم مولانا صاحب د خبري مخپوڑان دی د بوتلو د پاره یو جمله قرآن آغا حیثیت لری، قرآن آغا عظمت لری، جو اس سے جڑ گیا وہ اڑ گیا. تو پوئے گے تو جملہ یاد رکھا، جو اس سے جڑ گیا وہ اڑ گیا. تاتے انہیں بھی کپڑا و قرآن غلاف تی جوڑ چرتو رسیدہ کاغذو د قرآن آیت پیو لکلیش چرتو رسیدہ لرگیو د قرآن تپائی تی جوڑا شوا چرتو رسیدہ. جو جڑ گیا وہ اڑ گیا دا د قرآن عظمت دے. سوک چی دیتا منصوب شا اغلاڑو چت شا کشر دے مشر شا کشر دے. ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما دا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ و خصوصی شورا کی بناسو پارلیمنٹ دنیمی دنیا حکومت و سلطنت اسلامی ریاست دے امیر المومنین زان سر خواہ کی کبار و صحابہ سرا ابن عباس نو عمرہ کم عمرہ نوجوان کی نہیں چاوی حضرت دا کشر دے دا کشر دے. گورا دا ټول سپینگیری درانا دا ټول مشران ناس دی دا یو کشر ابن عباس ولی دل تکینے. عمر با فرمائل جو جڑ گیا وہ اڑ گیا. دے پا عمر کی زمان نہ کشر دے پا علم دا قرآن کی زمان نہ مشر دے. تو پوئی گئے کشرو مشرانو نہ مشر شا. اے پدی جماعت کی خانانم راضی موزلا مالدارانم راضی مشرانم راضی ناظمانو وزیرانم راضی سپینگیری درانا مشرانم راضی. چی سمر خلق راضی دا ټول با پا صف کی ادریگی یوزے خاص دے اپدی ټول جماعت کی ټولو نا خاص و چت و دی عزت زائد محراب الت خاص مسلح پرتی اغزے تب یو خاص سڑے مخی کی مالدار نصبدار حسندار عہدیدار جاگیردار نابینا فلیؤمکم قرآؤکم چال قرآن خورزی اغب مخی کی نیکرستو نوسے مخ کے نیکرستو سپینگیرے نوسے مخ کے خان صاحب رستو عاجز حقیر فقیر مخ کے دلوی جیداد خاون وزیر و منسٹر رستو افسر رستو قرآن طالب دا قرآن عالم دا قرآن حافظ دا قرآن قاری دا مخ کی فلیؤمکم قرآن. جو جڑ گیا بس وہی اڑ گیا. اگر تک تور ولی نہیں دا حبشو نراغل غلام ولی نہیں اگر بیمال تشلا سے ولی نہیں اگر عاجز ولی نہیں. جو جڑ گیا بس وہی اڑ گیا. فتح مکی پورز رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حرم کی ولاڑ دے بیت اللہ کی ولاڑ دے. خبر یہ آزان کول غواړي مانزه د پارا آزان کول غواړي سوک به وخت کیږي سوک به برخیږي سوک به اوچتي د بیت الله په چت به سوک خیږي بیت الله په چت خطل قریشیان شتا هاشمیان شتا مالداران شتا لوی لوی صحابه کرام شتا. رسول الله فرمای بلال تو خیجا بلال تو خیجا بیت اللہ تو خیجا برچت تو خیجا. یوازی دا آواز خبر نوا تا پوئیگی سید چی دا بلال آوازم آوازو خو یوازی دا آواز خبر نوا دنیا لسبقو گرے زما بلال تسپک نظرو نہ کہے.
درانه خود درانه دی تاسو وای دی غلام دی دی حبشی دی دی بدرنګ دی دی تور دی دی غریب دی ګوره چې سپک نظرونه کوي دا دومره اوچت دی چې د بیت الله په چت ولاړ دی او چغې وي الله اکبر الله اکبر. نور خو ډېرو لیکن د ده انتخاب څوک دته د حقارت نظرونه کی جو جڑ گیا وہی اڑ گیا لاڑ والوت لاڑ حدیث د بخاری دے استقریوا القرآن من اربع وے زما امتیانو صحابہ کرامو تاسولا زو سلور استازان مقرر کوما دی سلورو کسانو نا دا اللہ قرآن ازدہ کوئے داستاسو استازان دا قرآن دا تعلیم دی اس گرے نمونا من عبداللہ عاجز من سالم مولا ابی حذیفتا سالم چی آزاد کردہ غلام دا ابی حذیفہ دے من معاذ ابن جبل ہاں معاذ ابن جبل نصب و خاندان چد دے من ابی ابن کعب ابی ابن کعب عاجز دے اد گڑو بیزو سرون کے عبداللہ ابن مسعود ستاسو استاز دے قرآن ددن ازدہ کوئے دا عاجزان دی لیکن دا اللہ دا قرآن عالمان دی نو قرآن دی لمنصب ورکا تاسوی شاگردان نو داستاسو استازان استقریوا القرآن من اربعا اول نمبر من عبداللہ دویم من سالم مولا ابی حذیفتا درم من معاذ بن جبل اور سلورم من ابی بن کعب اگرچہ دا دنیا پہ اعتبار خدا عاجزان دی دا کمزوری غریبانان دی دا تشلاسی بے وسا دا اللہ محبوبان بندگان دی لیکن دا دی منصب دا دی مقام دا دی عزت دا دی منقبت دا دی شان دا دی شرافت اللہ دا قرآن دا وجہ نہ دے اغا قرآن چی اللہ دا غی ببارکی فرمائی لقد انزلنا الیکم کتابا فیہ ذکرکم بے شک انزلنا الیکم کتابا منگا نازل کڑے دے تاسو تایو عظیم شان کتاب لوی مقام و منصب و لوی درجی و برکت والا کتاب اور شان خوی بے شان دے مقام خودیر بے انتہا اچت دے زکاچی فیہ ذکرکم بدی قرآن کریم کس تاسو نصیحت دے دا ذریعہ دا ستاسو دا پارا دا اللہ دا یاد خو کلا چی پوئی سر دا اللہ قرآن وائے نو پٹکی ٹکی بدر تا اللہ یادیگی پٹکی ٹکی فیہ ذکرکم اور دغا ذکر ندے علا بذکر اللہ تطمئن القلوب دا دا زڑنو اطمینان دے فیہ ذکرکم دا ذکر سے شے دے د زړونو اطمینان دے سکون دے درمان دے پدی کی د زړونو ټکور دے ہاں رایا د شو واقعہ دا حدیثنا یو ورځ وا چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام کور ته د نبی علیہ السلام د زړه ټوکړه فاطمه الزهرا رضی الله تعالی عنها او د الله حبیب ته ودرېدل د الله حبیب بابا جان تو گو رزما دی لا سنتا اللہ مودا اولاد دا غم نو ساتا دا اولاد دیر خطرناک غم دے اے دا لونو پلارانو
د چا لور دی جړیدونکي د بابا کور لرا نشي چې دا لونه ټول عمر خان دي ټول عمر خان دي. رسول الله اخیری وخت کې خپل لور ځان ترا جوخت کړه وګ کې ورته خبر وکړه نو لور په جړا شو. نبی علیہ السلام په سلګو د موت کې زنقدن کې د لور جړا لیدلې نشوا نو به را جوخت کړه نو به ورله په وګ کې خبر وکړه نو په خندا شو. نو مور ابي عائشه رضی الله تعالی عنها ته بیا تپوس کړي بچي هغه څه خبرې وی چې تا یو زلو جړل بل زلو خاندل زما او زما د بابا رازو اوس خو دی بابا د دنیا نه تلې دی راز خو راز نه دی پاتې شي ما ته وایا کنه وی ما ته بابا وی بچي زدر نروانی مخو صبر بکې صبر بکې ګوره بس دا ټکه زمانه نه برداشت کې د ز په جړا شو نو چې زما بابا جان زما جړاو لیدلا نو به ځان ترا چوخت کړم او راته وی بچي جړاما او سلو ساتا ګورا زما په کورانه کې به اول مال ترازی. نو شپږ میاشتې بعد نبی علیہ السلام پسې شپږ میاشتې بعد دردی فاطمه ملاړه په فراق د رسول الله درد بنده دا فاطمه دا چې رااله نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته داسې ولاړه او د الله سي نیولې دي اے د الله حبیب تو وګوره کنه تو وګوره زما دی لاسونو ته د لاسونو دی پولو ته دی زخمونو ته دی وینو ته دی پرهرونو ته ټول رز دا علی پکور کی دانی اوڑا کوم لاس می پولے پولے زخمی زخمی او وینی وینی. اللہ اللہ زمان خو حوصله ډېرې کمی دي زمان خو دومره زړونه دي چې لور دا وایي نو پلار پاسي اوهو زبه د دې زوم نه تپوس کو قربان د محمد رسول الله د تعلیماتونه صلی الله علیه وسلم. بچے صبر کوا تانا تپوس کو اے د لونو پلارانو پزړونو لاس کې دے او بیا جواب راکې چې د الله د حبیب پزړه بس تیر شوی چې د فاطمه رضی الله تعالی عنها په وینو سره لاسونه لیدلی دلته چې بچے ټوخیږي مور و پلار له خوب ناراضي بیا رحمت للعالمین خپل پردو پټولو مهربان اے په زناورو مهربان. الله حدیث کې راځي یو ځل د الله حبیب په لار روان دی او یو غړانګو دکړو رسول الله تعالی مخې ته شو په جړه چغو جاړي. حدیث کې راځي نبی علیہ السلام خپل لاس مبارک د دې اوخ د دې غوږ په شا کې خو د غوږ په شا د 60 سر نه په دې ځای ورله لاس کې خو ساروی په دې ځای خوشحالي چې لاس ورله کې دی او لاس راکاږي اور نبی علیہ السلام د غوږ په شا په دې 60 ورله لاس راکاږي اور دلاسی ورکي ورته ولي جاړي دا سچل شوه دی ولي جاړ وی زما مالک زما خیال نکي ما سره ډیر ظلم کوي. نبی علیہ السلام وی مالک رو غواړي چې راوي غفتګو رستا اوخه شکوا وکړه خیال ساته د الله مخلوق دی چې په زناورو دردی زیری. حدیث کې راځي مدینه منورین بهر یو کله دی الله مبار بار بوز سره زما مکه نه چې مدینه ته زید مدینه منورې ته د داخلي دون مخ کې یو کله راځي بورډ لګیدل زبی دا زبی اصل کې اوسه ته وی په عربی کې دلته دا واقعیا شوی دا ورشو ودی زیب د مدینه د خلکو ساروی د الله حبیب تیرې دی یو اوسه کاری کار کړي و دلته تړلی و نبی علیہ السلام ته دی اوسه چغې کړي نبی علیہ السلام چې مخ راتاو کو ورنږدې شو نو الله رب العزت معجزتن د اوسه په خبرو پویاو او اوسه د نبی علیہ السلام په خبرو پویاولا دی اوسه وی د الله حبیب ما آزاد کا ما لګ د دې پړو نخلاص کا زما واړه بچی دی پیس کی
زد گیا په تلاش کې د غره نه راکوشم اندې ښکاري ښکار کړم که زه واپس لا نړم زما بچي به د ولږې نه مړه شي دومره ټیم د پاره مې ازاده که چې لاړه شم بچو له پی ورکم ماړه یې کړم بیا به راشم بیا مې وتړه نبي علیہ السلام وی راځې به وی راځم به یو روایت کې راځي مالک یو بلکې راځي نو نبی علیہ السلام پرانیستله او هلته کېناسته دا اوسۍ لاړه په غره پناه شو مالک پاڅېدو یا راغې رسول الله ولید صلی الله علیه وسلم دا دواړو جهانو سردار د څاروو په دې ځای کې تاسو څه کوئ نبی علیہ الصلوۃ والسلام وی دلته ستا اوسۍ وه وی او هغه ما پرانیستله هغه تلې ده زه د هغې په انتظار کې ناست یم چې واپس به راځي نو بیا به یې تړم ستا امانت دی هغه مسکی شو ای د الله حبیب دا یو ځل چې لاړه بیا به رانشي وتښتېده نبی علیہ السلام وی نه زه رښتینی ما سره به دروغ نه وی ته ګوره چې اوس به راشي دا خبرې لا شروع وي چې د غره په سر دا اوسۍ راښکاره شوه او راله ځانې ځای ته راورسو د الله حبیب بیا پړې راواغسته او ویې تړله چې ویې تړله نو نبی علیہ الصلوۃ والسلام دی مالک ته ورلوی وروره یې را باندې را خرڅه کا یا راته هدیه کا هغه وی د الله حبیب د اوسۍ لا څه شی زما ځان جهان ستاسو نه قربان ما در بخلی د ستاسو شو نبی علیہ السلام خوشحاله شو بیا پاسېده او اوسۍ پرانیستله او ورته وی زه لاړه شه خپلو بچو له حدیث کې راځي دی اوسۍ ټوپ کړل قدم یې واغسته او چې څنګه یې څو قدمونه واغستل نو راتاو شوه نو په دې ځمکه یې دا مخکینی خپه وواله دا څاروی چې خوشحالي دا خپه په ځمکه وی او دا سر یې داسې ښکته که معنا شکریه یې ادا کوله بیا په مخه شوه نو چې یو څو قدمه یې واغستل بیا راتاو شوه او دا خپه یې په ځمکه وواله او سر یې وخوځاو بیا به دقسې قدمونه به یې اغستل او راتاوېده به او د الله د حبیب شکریه به یې ادا کوله تر دې چې د غره نه پناه شوه تر څو چې نبی علیہ السلام ورته ښکارېده دې دا چل کو نو یو تپوس مې درنه کو چې په زناورو دومره مهربانه دی د خپلې بچی په وینو سره لاسونه یې چې لیدلي نو څه به پې تېر شي حوصله تسلی خیر دی بچی خیر دی خو ښکاري داسې چې ته ګیلهمند دی دردمند دی خفه یې په زړه پرهر راغلی دا د لاسو زخمونه به روغ شي ما سره ستا د زړه د درد غم دی ستا د زړه د پرهر غم دی چې ستا زړه هم داسې ګیلهمند او پرهر دی د هغې علاج درته ښیم لوري هر مونځ نه بعد الله یادوه درې دېرش ځله سبحان الله وایه درې دېرش ځله الحمدلله وایه څلور دېرش ځله الله اکبر وایه زړه به دې رغیږي فیه ذکرکم الا بذکر الله تطمئن القلوب دې ذکر کې اطمینان دی دې کې د زړه ټکور دی انا نحن نزلنا الذکر وانا له لحافظون اے بچے چې کار ډیر وي قرآن ډیر وایه چې کار ډیر وي تکلیف ډیر وي قرآن ډیر وایه ځکه قرآن ویل ستا د دمې سبب دی نو بیا به فاطمه رضی الله تعالی عنها به دانی وړکولي په لاس کې به هغه میچنه تاوله کار بو اور په خوله به د الله قرآن وي اذا الشمس كورت واذا النجوم انكدرت وإذا الجبال سيرت وإذا العشار عطلت وإذا الوحوش حشرت دست برکار دل بیار زکا چیم دی قرآن دی ذکر سرام ملاویگی دزڑ اطمینان فیہ ذکرکم
پدی قرآن کی ستاسو د پارا ذکر دے دا دا اللہ دا یاد ذریعہ دا آغا یو مفسر کمال کڑے دے زخبل خبر راٹولو ما اور دخبلی برادر محترم دا تقریر تتم در تبیانو ما ذرا ٹولو ما کمال کڑے دے قرطبی علامہ قرطبی فیہ ذکرکم اے فیہ شرفکم قرآن عظیم دے قرآن کریم دے قرآن مجید دے خدا سی عظیم دے ویدہ سی عظیم دے داسی عظیم دے جو جڑ گیا وہ اڑ گیا فیہ ذکرکم اے فیہ شرفکم پدی کستاسو شرافت دے پدی قرآن کستاسو عزت دے ستاسو عظمت دے کئی عزتنا غاڑے شرافتنا غاڑے لوی مقامات و درجات غاڑے نو فیہ نہ بچی کی عزت شتا نہ پٹی کی عزت شتا نہ کٹی کی عزت شتا عزت دا اللہ پا کتاب کی دے عزتنو راز او دے عزتنو ذریعہ او دے عزتنو وسیلہ دا اللہ قرآن دے تاوی بچی میں ڈیر وی نو عزت بشی نانا نن خودم کا بچی درد سر گرزی دلی دی دے بیزت سبب گرزی دلی دی تاوی جداد ڈیر وی پٹے ڈیر وی عزت بڈیر وی نانا کلی کی خو صاحب جائداد تڈیری کنزلی کی تاوی کٹے وی مالوی نو عزت بڈیر وی قرآن وی نہ بچی کی نہ پٹی کی نہ کٹی کی عزت دا اللہ پا بندگے کی اللہ دا قانون پا پابندے کی اللہ دا قرآن سرا پا وفادارے کی دے فیہ ذکرکم قرآن عظیم دے قرآن والا عظیم دی قرآن دے عزتنو کتاب دے قرآن والا عزت دار دی قرآن برکتی دے نو قرآن والا دا برکتنو والا دی قرآن دا ہدایت دے نو قرآن والا ہادی دے قرآن ذکر دے نو قرآن والا ذاکر دے قرآن واعظ دے نو قرآن والا واعظ دے قرآن کتاب اللہ دے نو قرآن والا ولی اللہ دے قرآن کریم بیان دے نو قرآن والا بیان ان کے دے قرآن بلاغ دے قرآن والا مبلغ دے قرآن نور دے نو قرآن والا خور ان کے دے نور مات ان کے دے تیرو دے قرآن دعوت دے نو قرآن والا داعی دے قرآن پیغام دا اللہ دے نو قرآن راوڑن کے پیغام بر دے اور دا قرآن بیان ان کے وارث دا پیغمبر دے فیہ ذکرکم پدی قرآن کی ستاسو شرافت و عزت دے نو افلا تعقیلون واتاسو ولی نپوئی گئے اس کو پواشے کا عزت غواڑے اللہ دا دوانو جہانون عزت در لدر کی خوائے عزت غواڑے زان لیم غواڑے بچو لیم غواڑے طول مسلمانانو لے غواڑے نرازے قرآن تکیے نئے کر خپل بچی راولی گئے خپل دا قرآن در سنو تا حاضر شے مدرسی آبادی کے دا قرآن درس حلقی آبادی کے زما دا اللہ دا قرآن مخی تاسو سر وعدہ دا کل قرآن سر نسبتی وفا پیداشی دا نسبتی وفا مانا ازدہ کول واڑی قرآن سر نسبتی وفا پیداشی بیا واللہ العظیم کدا طول دنیا تا بیزت کئی تالا سوک بیزتی نشی در کولے تعز من تشاء و تذل من تشاء ستا عزت کی اس فارت مرد غاپی دی فرانس والا
د محمد رسول الله د حرمت خلاف ناموس خلاف دی غاپی دا د جهنم سپی رفعنا لك ذکرک الله د خپل حبیب عزتونه پورته کړي دي پورته کړي دي پورته کړي دي دا به ټول عمر به پورته قیامت به وشي بیا به هم پورته بیا به جنت کې هم پورته رفعنا لك ذکرک ذلیله که ځان هغه چا چې غپېدلې شروع کړل په خلاف د حرمت د نبی آخر الزمان صلی الله تا ولیدل ذلیله شول که نه شول خو به مسلمانانو لم د خواب غفلت نه بیداری پکار ده د عشق رسول صلی الله علیه وسلم په دولت د خپل زړونو دنیا آبادول پکار دي اور د عشق لوی حق اطاعت ده راځي چې عزم وکړو د محمد رسول الله سنت ته د قدر په نظر وګورو ناقدری به د سنت او د شریعت نه کو غم خادی به د رسول الله په تابعدارۍ کې کو اور مشن رسالت چې د الله پیغام د الله بندګانو ته رسولو د هغې پاسداري وکړو الله مو په دې خوشحالی د بچو د دنیا او د آخرت خوشحالی درکا او الله دې زمونږ او تاسو ټولو نه خوشحاله شه اقول قولي هذا استغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه انه هو الغفور الرحيم